الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. وقال تعالى قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. دروشی حجت ہوئے گا نا دس ولیخ. اللهم صل على روح محمد في الأرواح. اللهم صل على جسد محمد في الأجساد. اللهم صل على قبر محمد في القبور. قدم قدم پہ برکتیں، نفس نفس پہ رحمتیں، جہاں جہاں سے وہ شفیع آسیاں گزر گیا. جس جگہ نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، وہاں وہاں سحر ہوئی جہاں جہاں گزر گیا. حضور آئے بولو صلی اللہ علیہ وسلم. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا، اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا. تاسو اردو پوئی گئی کہ نا پوئی گئی؟ بیا مصر بلک گزارا بکای وخا زوم پخانای سواتیم پخانای وچه بیان دوم رما دا ازدنی دے پختو کے خبر مبر گزارا گونتے کولی شو خوا او زو سبائی اخپل ابائی وطن در آغلیم ادام ابائی وطن دخوا او دو دریس کالا مخ کی مونگا دل تن ہزاری تا تیلیو گا نا منصرے تا بے ال تک گڑ وڑا پختو دے کلا ہندکو باو کلا پختو باو صحیح دے گا نا تاسو ما خبر پوئی گی گا نا. زه خطیب نیم خوا دا مفتی نعمان سے دا سنگ پدنی ما سرا چه منو شو ما تا وچ ترا شدل دا و گزارا بکوم با تاسو ما سرا گزارا بکای خوا. حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا،
اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا، بجھے چہروں کا زنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ یتیموں اور ضعیفوں کو پناہیں مل گئیں آخر، یتیموں اور ضعیفوں کو پناہیں مل گئیں آخر، حضور آئے تو ذروں کو نگاہیں مل گئیں آخر۔ یتیمانان جو کا نا غریبانان اگر جس وقت حضور سره راتله که نه هغه داسې و چې هغه ته بالکل اطمینان و چې موږ خپل کور ته رسېدلي یو، او یو موقع داسې و که نه اختر پر ورځې نبی علیہ السلام کور ته تشریف راوړو او لارې کې یتیمانانو او یو یتیم ته حضور اوچت کړ، او مدینہ منورہ کې وڑا وڑا بچیان ته حسرت کولا اے کاش آج ہم بھی یتیم ہوتے، اے کاش آج ہم بھی یتیم ہوتے۔ دا شاعر چی بھائی کہ نا دے واقعہ طرف اشارہ کئی، یتیموں اور ضعیفوں کو پناہیں مل گئیں آخر، حضور آئے تو ذروں کو نگاہیں مل گئیں آخر، بجھے چہروں کا زنگ اترا، ستے چہروں پہ نور آیا، حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا۔ انتہائی واجب الاحترام معزز علماء کرام، بہت سارے علماء تشریف فرما ہیں، میں سب کی ملاقات کر کے سب کی زیارت کر کے قلبی خوشی محسوس کر رہا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب حضرات کی اور میری حاضری کو قبول فرمائے۔ ہمارا ایک سفر ہے اس زندگی کے بعد، وہ سفر ہے جو آنکھیں بند ہونے سے شروع ہوگا۔ ایک سفر شروع ہوگا جو موت سے شروع ہوگا، موت سے، اور وہ سفر بہت لمبا ہے، طویل سفر ہے، جس کو عالم قبر کا سفر کہتے ہیں، عالم برزخ۔ اس سے پہلے ہم پر 3-4 آزمائشیں آئیں گی۔ ابھی میں ان آزمائشوں کا ذکر کروں گا، تو اللہ سے یہ دعا ہے کہ موت سے پہلے وہ جو 4 آزمائشیں ہم پر آنے والی ہیں، جو ہم سے پہلوں پر گزر گئی ہیں اور وہ اس میں کامیاب ہو گئے ہیں، منگ منے اغا آزمائشوں نہ اس پاتی دی، وہ آزمائشیں ہم پر ابھی باقی ہیں۔ ان آزمائشوں کو ہم پر اللہ آسان کیسے کریں گے اور وہ آزمائشیں ہم پر مشکل کیسے ہوں گی، یہ 2 باتیں آپ کو سمجھ آ گئی۔ اب بہت بڑی آزمائش جو اس وقت آپ پر بھی اور مجھ پر ایک باقی ہے، وہ خاتمہ ایمان کی ہے۔ کون سی آزمائش ہے؟ منگا دعاؤں کے دعاؤں کرنا کہ اللہ منگتا ایمان راکا، ایمان والا کار نہ کہو، سکم ایمان تقاضی دی آگے پورا نہ کہو، اویا بیا وسو کہ منگتا خاتمہ پہ ایمانی۔ دا ډیر لوی آزمائش تے پٹ آزمائش تے دا والا کہ خاتمہ ایمان پر ہو۔ جب تک آدمی کو
اپنے خاتمے پر صحیح یقین نہیں، اس وقت تک یہ بیغم نہ ہو، یہ بیغم نہ ہو۔ علامہ اقبال نوم تاسو اورېدل دی، ډېر ښه سړی وه. هغه یو شعر دی که نه، هغه وایي خرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے، خرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے، مجھے تو یہ فکر رہتی ہے میری انتہا کیا ہے، میرا آخری وقت کیسا ہوگا، میرا انجام کیسا ہوگا۔ اور یہ بہت بڑی آزمائش ہے جو علماء پر بھی باقی ہے، صلحاء پر بھی باقی ہے، آپ لوگوں پر بھی، ہم سب پر یہ باقی ہے۔ اب یہ جو آزمائش ہے، ایک اللہ والا، کوئی اللہ کا نیک بندہ جنازے میں جا رہا تھا، جنازے میں، اور جنازے میں دیکھا کہ کوئی لوگ رو رہے ہیں، او انہوں تپوسو کو جو ولے جاڑائی دا سو، کیوں روتے ہو؟ اگر سڑی ورته وای چې ما پلار مړ شو، ته وای چې ولې جاړې، ما مور مړ شو، ته وای ولې جاړې، او دې نه پس ځان باندې جاړه، اپنے آپ پر رو، ماں باپ پر نہ رونا کبھی بھی، او غټ غټ مصیبتونو نه آزاد شو، هغه ځان باندې جاړه. سړیا د څه کوي تاسو؟ تو ولې ځان باندې جاړم؟ وایي چې تا ته پته ده چې تا خاتمه ایمان باندې کېږي؟ نه، وایي تا ته پته ده چې الله نبی فرمائی کہ موت کے وقت انسان کو ایسی پیاس لگتی ہے کہ سمندر پلانا تو پیاس نہیں بجتی، دمرا سخت پیاسی، اور سو وقت کہ ملک الموت راضی، قرآن وی والنازعات غرقا والناشطات نشطا، اللہ فرماتے ہیں قسم ہے مجھے ان فرشتوں کی جو روحوں کو توڑ کے نکالتے ہیں، قسم ہے مجھے ان فرشتوں کی، خدا قسم چاہتے ہی، مجھے قسم ہے ان فرشتوں کی۔ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ چاہتا پوسو کو جدی سے مطلب دے والنازعات غرقا، فرمایا یہ جو ریشم کی چادر ہے، دس صادر جی دی، یہ کانٹوں میں ڈالو، کانٹوں میں، اور پھر اس کو کھینچو، جس طریقے سے اس چادر کی ایک ایک تار الگ ہو جاتی ہے، فرمایا اس طرح بے دین آدمی کی، بے نماز آدمی کی، فسق کے اندر مبتلا آدمی کی، بیٹیوں کو، بہنوں میں کو وراثت میں زمین کھانے والے کی، اللہ کو غصہ دلانے والے کی روح اس طرح نکلتی ہے۔ پوچھو تاسو ما خبر مانے کیسے سوتے زو گورم خان تھا، خان گوری آسمان تھا، پختو کی وہی کا نا، زو گورم خان تھا، خان گوری آسمان تھا، تو ما تا گورا تو تا تا گورم، تو بنائے زو بچا تا گورم۔ تاسو دا پختو پہ گئے دوسرا مالک خوش طبیعو کو کنا چې زه ما تا ګوره زه تا تا ګورم، ته به نه یې زه به چا ته ګورم، تاسو ما ته ګورئ ښه۔ قسم ہے مجھے ان فرشتوں کی جو روحوں کو توڑ کے نکالتے ہیں۔ دا ډېر مشکل وخت دی ښه، ډېر دې وخت باندې لږ غور وکړئ که نه، بیا ځان احتساب وکړئ، بیا ځان باندې ګورئ
یا سړیا ما باندې خدا وخت راضي وه زه څه کوم اوس هغه سړي ورته وویل سړیا ځان باندې جاړه پلار باندې مو جاړه هغه لاړ هغو باندې دعا وکړه اوس خپل فکر وکړه څنګه فکر وکړم فرمایا سب سے بڑی مصیبت خاتمہ ایمان کی ایک موت کے وقت کی پیاس کی تا سره سمندر وی ګرځته وای چې ما ته اوبه راکړئ بیا پیاسه ختمېږي نه بیا سړی ملک الموت ته براه راست ګوري که نه هغه موت فرشته چې دی که نه هغې ته براه راست ګوري سړی بیا تاسو کتلی به یې کې ډېر کسان داسې که نه پس مرګ هغو چهرې باندې خندا وي او ډېر زیات داسې چې هغو ډېره پریشاني داسې کېږي که نه حدیث کې راځي چې دا کوم کسي هغه وخت کې دا سړی خپل مقام ګوري څه وخت مقام ګوري که نه فرشتې ورته وایي چې دلته به ځې ته دا ځای دی ستا هغه خوفناک منظر چې هغه ګوري که نه هغې په وجه هغې باندې ژړا راځي پریشاني راځي څنګه چې هغه وخت هغې تصور چهرې باندې قایم شي که نه هغه تصور باقي بیا تاسو خو ډېر دینداره خلک یې زه تاسو یو خبره کوم ما عادت نه ده دا خبره کوله اوس ما خوله باندې راغل دی الله پاک تاسو ټولو ته موږ ته عمل راکړي زه پسې مرګ چې دی که نه چا سړی ګیره نه وي که نه هغې کې کفن ته نه ګورم هغې ما ته ډېر خوف راځي هغې نه چې دا سړی اوس په الله نبي به سامړه کوي په څنګه به ځي دا څه به کوي دا سړی ډېر مشکل وخت وي ښه د مرګ نه پس چې دی که نه دو ملاقاتونه دي څومره وصال دی وصال یو وصل الله نبی وصل دی یو خدای وصل دی که نه موږ دا عقیده ده چې الله سره به ملاقات یا نبی سره او څه وخت به نبی سره به ملاقات وي او نبی والا چهره ور سره نه وي څه به کوي دا سړی عبرتناک خبره ده که نه ده الله موږ ته ټولو ته پورا ګیره توفیق راکړي اسو ہے ورتا خاتمہ ایمان کی پریشانی ملک الموت کو دیکھنا موت کے وقت پیاس لگنا یہ بہت بڑی آزمائشیں ہیں ہم پر ابھی باقی ہیں بہت بڑی آزمائشیں باقی ہیں سوک چې وایي چې دې آزمایشونو نه بچ شم هغې ته دا پکار دی چې هغه دا دعا اکثر وایي ښه اللهم بارک لی فی الموت وفی ما بعد الموت اللهم بارک لی فی وفی ما اللهم حاسبنی حسابا یسیرا اللهم حاسبنی دا خبر پوهېږئ تاسو اس یہ جو 3 آزمائشوں کا ذکر کیا یہ آزمائشیں بندے سے دور کیسے ہوں گی کہ بندہ آسانی سے چلا جائے دنیا سے اور سب وقت د دنیا سے نزدیک ہے نا قرآن کریم کے راضی چې دا سړی چې کله د کار ختمیږي که نه دې ته فرشتې 2 غنته سلام کوي یو فرشته راځي هغه وایي قرآن کریم کے راضی ان الذین قالوا ربنا اللہ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون ایو فرشتہ راضی اغوی سلام قولا من رب الرحیم دا گارڈ آف آنر پوئے گا نا دا فوجی چی وی دا گارڈ آف آنر دا سلوٹ سلامی بول فرشتہ راضی اغوی سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین دا سلام بوئی ورتا سوک چی وی چی مونگا دا معاملہ آسان شي که نه
هغه ته دا پکار دی چې هغه صله رحمي وکړي. څه وکړي؟ صله رحمي. صله رحمي پوهېږئ که نه؟ څوک چې تاسو سره ماتوي که نه هغو سره جوړ پیدا کوئ. څوک چې تاسو ته ماتوي هغو سره الله نبی فرمایي چې سړی حق منې دی دې سره زیاتي شوی دی، دې سره زیاتي شوی دی او دا حق منې دی. په حق کې بیا هم دا جګړه ختموي، دا جنگ ختموي. وایي چې نه کوم سړیه زه. نبی علیہ السلام فرمائی کہ جنت کے بیچوں بیچ اس کے لیے ایک محل کی خوشخبری دو. دیر سر دیر یو خغن تے بنگلہ جوڑ کئے خوش بیتا سو ادا چی کار کئی کنا صلہ رحمی ہو گئی، معاف ہو گئی. دے سڑے میں نے موت آسانی خواہ، موت دیر زیادہ آسانی. اب دے تو پتہ ہم نے لگی، دے تو پتہ ہم نے لگی کہ سنگا مرشے مزاو. څوک چې قرآن سره تعلق ساتي، قرآن سره تعلق ساتي، هغې موت هم ډېر اساني. او جو قبر ته ځي که نه وایي چې 2 صاد اور 1 قاف، 2 صاد اور 1 قاف دی چپیرے بشی اس کے گرد ہو جائیں گے. اور خدای سره به خبرې کوي یا الله ته دې دوی ته عذاب راکې، مونږ نه بیا دلته نه لرې کړه، بیا دوی ته عذاب مو راکړه. دوی ته هغه کوم سواد دی؟ صوم، روزه راتله والا، صدقه، څه شی؟ قاف قرآن کریم، قرآن به وایي، سوره ملک به وایي یا الله دې ته عذاب راکې، مانا بے قرآن نہ لیر کدا. پوچھ بیتا سو قرآن سره تعلق ساتھائی، صدقی اہتمام کوئی، روزے اہتمام کوئی، او صلہ رحمی وکای. دا صلہ رحمی وکای کنا دا چې کوم سيزونه ما تاسو سره کړدي کنه دا موت ورا کې دا به الله ډیر زیات په آسان وکړي. نو سره ډیر کار مشکل کار د مخ کې څوک چې تل دی که نه هغو سره جیبه وکړه چې واپس راتله موږ ته دا وویلو ای سړیا ډېر غټ دوکې کار د دنیا. حضرت بهلول دانا یو الله ولی تیر شوی دی که نه هغه چېرته بازار کې ناست و، چا تپوس وکړو بهلول څه کوي دلته؟ وایي چې دا چارباغ خلک دي که نه دې ته وایم چې خدای سره رضا شئ، الله سره صلح وکئ. بیا چا وکتل قبرستان کې ناست و، وایي بهلول دلته څه کوي؟ فرمایا دا خلکو صلح کې لګیا یم الله سره. دا څنګه سړی هلته بازار کې هم ناست وی دلته هم ناست. بیا کله چې بازار کې ناست یم ما خلکو ته وویل چې الله سره رضا شئ. هغه وخت اللہ منل ادا بنا منل. اللہ مان رہا تھا لیکن یہ نہیں مانتا تھا. اس دا قبرستان کے ناستے میں اس ویم تے اللہ سرا وہی اللہ وہی زخو نہ منم اس دا وہی منگا منو سنگا منگ کار دی وشی آگے نہ پس پس اللہ سرا رضا شیخا چاچی گیر سپین شي کنه سپین صلیح کاله عمر شي، صلیح کاله عمر شي او گیر سپین شي هغه نه با سړی رامتونه کوي کنه هغه ته الله والے وایي چې دې ته اوس هدایت امکان ډیر کم دی. صلیح کاله په دا انسان نه دی جوړ شوی کنه دروغ وایي، بے نماز دی، حرام خور دی، ہر غلط کار کوي. صلیح کاله کې ډېر سړی پوښ شي کنه او ګیره سپین شي او بیا زړه ته کالا کوي دا ډېر مناسب خبره نه ده، مناسب خبره نه ده. څومره چې الله وخت راکړی دی دې وخت سره الله نه توبه وباسئ، قرآن سره تعلق ساتئ، مدرسې سره تعلق ساتئ، طالبانو مولیانو سره تعلق ساتئ. خدای قسم دی چې دو طالبان علماو نه زیات موږ څوک محسن نشته ښه
اللہ پاک ما ته حرم ته بوزي چلا کله کله دعا کو کنه دعا خپل محلې چې کوم کسانی کنه موږ طالب علمي زمانه کې چا چې موږ سره خبرې کړي کنه هغه الته یاد راځي بیا هغه موږ دعا کوو حدیث نعمت باندې دا خبره کوم چې زه وایم چې یاره سړیا دا د اولاد نه خود موږ خو دوله اولاد ته موږ پیژنو هغه موږ نه کوي خدای نوم نه اخلي هغه دا طالبان چې دي دا تاسو مالک یو استاد تاسو مالک یو دوی تاسو پیسې هم نه درا کړي زمه کوم نه درا کړي صرف خبره کړ دې خبره کړ دې هغه تاسو دا خبره دومره احسان مند ده چې تاسو نه مرګ په پسونه پریدي دا چې الله دوی ته وبخا دې باندې رحم وکا دوی باندې آسانی وکا او د مدرسې سره طالبانو سره علماو سره د میډیا پروپاګاندا وار د دې وخت کې علماو پسې مدارس پسې دین پسې خلق لګېدل دي د کفارو یو سازش ده یو منصوبه ده پیدا څنګه چې مدارس نه لر شي دا دین تبلیغ نه لر شي دین کار نه لر شي او تاسو دا پکار دی چې مدرسې سره تبلیغ سره علماو سره دیندارو خلکو سره خپل تعلق مضبوط کوئ او خپل بچو ته قرآن تعلیم راکړئ ښه قرآن تعلیم به راکړئ به پس مرګ به تاسو دا قرآن به وایي به تاسو له به دعا به کوي به ادا ساده غوندې ما خبرې دي ادې منې غوږ ساتئ او موت د مخکې دا خپل تیاری وکړئ خپل حالات معاملات سم کړئ چا چې چا نه پیسې قبضه کړي دي هغه راکړي وراثت چا ته نه راکړي تاسو خو دیندار خلک دلته علماو ډېر محنت کړی دی دلته وراثت کې جنکو ته ایسا راکړي که نه راکړي شاباش سړیا بیا ما خبر اورئ کال منې کالو لګئ چلے منې چلاو لګئ روزانه عمره کوئ د حرام سره نه عمره کیږي حرام سره نه تبلیغ کیږي نه حج کیږي ښه صحیح ده که نه دا ګیر هم نجات به نه راکوي ښه دا پټکی هم به نجات نه راکوي پوه شوې که نه کاکا تا زړه خبر ما وکړو ښه ته ډېر خوشحاله شوی ته ستاسو مسله شته چا سره افره دې بله ګوري که نه چې هغه سړی ناست دی که نه ما کویټه کې یو ځای بیان وکړو که نه کویټه بلوچستان کې هلته یو ځای ما بیان وکړو دا وراثت مسله پکې راغله که نه او سود مسله پکې راغله سود انشورنس مسله نه ده انشورنس والا دا مسله ما بیان وکړو مفتی نعمان سے پشان ته یو مولا ناست و که نه اس سے کام پہ نا دومره پریشان ما و سړی تا ته څه مسله ده مالا دا مسله ده دا ما ته وایي ته جماعت نه وځه ولې اوس تاسو چې کوم مسله بیان کړه ما ټول مقتدیان سودخور دي د ټول چې مخکې ناست دي که نه څوک تبلیغي دی څوک حاجي دی او غټ غوندې فراډي ده دا پوه شوې یو بل ته ګوري که نه هغه ناست دی دا ذلیل خبره نه ده یو بل ته ګوري بیا که نه پیر صاحب ښه خبرې کړې دي پوه شوې ما خبره منې الله مونږ ته بچ کړي دی نه دا خندلو خبره نه ده جړا خبرې ده ښه دا جڑا خبری دی یقین جانو مرنے کے بعد یہ جس اولاد کے لیے یہ سارے حرام کیا نا یہ کوئی کام نہیں آئے گا جس کے لیے جو کچھ کیا کوئی آپ کے میرے کام نہیں آئے گا. اس لیے اپنے اس وجود کو جب دنیا سے لے کر جاؤ حرام سے پاک کر کے جاؤ. چانا جی پیسے آگی سی دی آگو جرگا ہو گئی محنت ہو گئی سڑے واپس پر آکاؤں گا لکھ را کئی واپس نیت ہو گئی پوچھ رہے کہ نا او دا وراثت مسائل چی دی قرآن چی دے کہ نا قرآن عقیدہ بیان نہیں
اخلاق بیانوي، معاملات بیان کوي، دا ټول دینداری تقاضې دي. پوه شوې که نه؟ او دیندار چاته وایي که نه، دیندار څه تعریف دی چې دا سړی دیندار دی؟ دینداری تعریف دا نه دی چې دې عقیده صرف ټیک دی. داسې ګورئ که نه یو سړی ډېر زیات خوبصورت دی، ډېر ښه وي، موږ وایو چې بشیر ډېر ښه سړی دی، ډېر خوبصورت دی مفتی صاحب ماشاء الله. وایي چې دا سړی خو ډېر خوبصورت دی او د دې سترګې صحیح نه دي. هغه خوبصورت دی؟ هغه خوبصورتي نه ده که نه؟ یاره سړی ډېر خوبصورت دی ولې دې باندې څه داغ دی. دینداری دا ہی تعریف دی. ښه دیندار هغه ته وایي چې چا عقیده هم ٹھیک وي، عبادات هم ٹھیک وي، معاملات هم صحیح، معاشرت هم صحیح، اخلاق هم صحیح. دا دیندار دی. دا قرآن والا ده. دې کې یو شی کم دی که نه، دا اهل قرآن نه دی. دا سړی د اهل دین سره پوه شوې ما خبره منې. عقیده هم سم کوي. ښه عقیده قرآن مطابق، عبادات قرآن مطابق، معاملات، معاشرت، دا ټول کارونه به سمي که نه. الله نه دا امید دی چې موت وخت به راځي که نه، مرګ وخت، سبحان الله، بیا تاسو وایئ یا الله دا څومره اکرام دی. دا څه اکرام دی؟ فرشتے به څه وایي پته ہے؟ اللہ تخافوا ولا تحزنوا، خوف نہ کھاؤ، غم نہ کرو، نہ پریشان ہو. وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون، تاسو سره چې خدای کوم وعده کړو وا اوس وعده پورا وخت کوي الله، چې تاسو الله را تسلیم کړ دی چې الله مونږ رب دی. رب څه معنا ده؟ رب معنا ہے پالنے والا، چې مونږه څوک مونږ ته رزق راکوي. غنم یو دانه چې دی که نه $1000 شي که نه بیا مې وعده چا دی؟ الله دی. الله وی ان الذين قالوا ربنا الله. تو دا ټول دینداری تقاضې دي. ښه دا ټول دینداری تقاضې دي. او دا دینداری تقاضې چې دي دو منې عمل وکړئ انشاءاللہ اللہ رب العالمین به موږ آخرت پسند کی. آخرت ہماری الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین. وایي چې موږ قرآن ووایه سړیا موږ ته څه خاص فایده ونه شو. قرآن وایي چې فایده در راکوم متقی سړی ده. چاله فایده کېږي؟ متقی سړی ده. متقی څوک وي؟ متقی دا مطلب دی چې هغه شپه چې دی که نه دا موبایل کې د فیسبوکونه نه ګوري. ښه د حرام ته نه ګوري، حرام ته نه ګوري، هغه تنهایی پاک وي. ښه اچھا چې تنهایی پاک نه دی مومن سړی دعا قبولیږي نه. ښه دعا قبولیت لا مومن لا دا ضروری ده. اسې خدای شیطان هم دعا قبول کړی دی که نه، شیطان دعا هم قبول شوی دی که نه دی شوی. لیکن دا کلمه گو چې دی که نه دا سو پورې الله سره ښه تعلق نه ساتي بیا دا هر وخت پریشانی، بیا پریشانی ده. هدی للمتقین. یو صحابي او هغه نوم دی حضرت ظاهر. څه نوم دی؟ هغه بازار کې چېرته ولاړ که نه حدیث کې راځي چې الله نبی صلی الله علیه وسلم هلته بازار ته لاړ. هغه دبلا پتلا کمزور آدمی داسې سړی چې څوک ورته ګوري نه. اللہ نبی آپ کی آنکھوں پہ ایسے ہاتھ رکھ دیا داسې. حضرت ظاهر بھائی سوک دے نبی علیہ السلام ورته وی یو غلام خرڅوم څوک اخلي؟ یو غلام څوک اخلي؟ حضرت ظاهر پوه شو دا خو الله نبی ده، ما قسمت څنګه ډېر خوشحاله شو. بیا حضرت ظاهر نبی علیہ السلام نه تپوس وکړو یا نبی الله زه دا وایم چې خدای ما دعاونه قبول کړي، زما ارمان دی چې زما دعا قبول شي. نبی علیہ السلام ورته وویل کہ ظاہر اپنی تنہائی کو پاک کر، اللہ کی حرمت کو پامال نہ کر. کوم سيزونه چې الله حرام کړی دي کنه هغه ځان باندې حلال مکوا. شیشه الله دې حرام کړ دی هغه بچ جاؤ اس سے، بچ جاؤ اس سے، رک جاؤ اس سے.
الله به ستا دعاونه به قبول کړي. اوس موږ سپینګیري یو، اولاد ځوان شو، ټول شپه د موبایل کې لګیا وو. دومره وخت موږ قرآن ته نه راکوو، خدای ته نه راکوو، مور پلار ته نه راکوو، چې څومره وخت موبایل ته راکوو. او څوک دې کې د حرام ګوري، هغه ته قرآن به څه فایده راکوي؟ هدى للمتقین، هدى بیا قرآن انوارات چې دي هغه کس ته ملاویږي چې چا زړه کې تقوا وي، هغه ته قرآن ډیر فیض راکوي، بیا ډیر فایده راکوي، هغه له شفا ده دی کې. او ما اخری چې کوم صورت ویل دی کنه سوره ناس، دا ولې ویل دی؟ دې کې ناس ډیر زیات ذکر دی. قل اعوذ برب الناس، ملک الناس، الہ الناس. دا موبایل کې چې کوم ناس دي کنه، دا وساوس پیدا کوي، دا خطرات پیدا کوي. یو انګریزي کې یو بیماری ده نوم اخلي انزایټي. تاسو پیژنئ کنه دا څه شی وجود دیتا؟ انزایټي which is depression. دا ډیپریشن انزایټي څه شی ده؟ دا چې موبایل کې چې کوم موږ غند ګورو کنه، هغه په وجه کوم دماغ باندې بوج راځي، هغه نه انزایټي جوړ شي. بیا څه شی جوړ شي؟ انزایټي. یا الله تعالی نه چا تاسو کو دا ډیپریشن څه شی ده، دا انزایټي څه شی ده؟ او ورته وای چې کوم کار خدای کوي کنه، الله مرضی کې ادم سړی مرضی کې کله اختلاف شي کنه، بیا انزایټي جوړ شي. الله نور څه غواړي ادا سړی په دې وجه دې سړی دماغ خراب شي. اکثر چې دی کنه، اکثر د ګورم د جنات منات ولا کار نشته، اکثر ګورم جادو مادو نشته. او خلک چې دی دا دې منه خوشحالي کې شو مولا صاحب دې ته وایي تا منه خو ډېر غټ جادو دې سړیا. دنیا کې کله پورې جب بیوقوف خلک دی کنه، بیوقوف پیژنې تاسو نه پیژنې؟ وایا کنه سړیا پیژنې تاسو بیوقوف؟ کم عقل وای، کم عقل دنیا کې کنه. ایو بل لفظ نوسر باز، نوسر باز هم پیژنې؟ کله پورې جب کم عقل ہی کنه دا نوسر بازانو مزه ده. بیا خلک موږ سره راځي پیر صاحب کتاب ګورای، او کتاب کې څه ده سړیا؟ وہ کتاب کې شی نشته. خلک وایي چې دا وایي چې ما ماشومه باندې څه کړی دی، ما تره ما باندې څه کړی دی. سړیا چا نه دی کړی، تا په خپله ځان سره کړی دی، تا ځان سره په خپله کړی دی. کالے عمل سے زیادہ کالے اعمال خطرناک ہیں، کالے عمل سے زیادہ کالے اعمال زیادہ خطرناک ہیں. سوک چې سبا موز نه کوي کنه، موز حدیث کے راضی کہ جو شخص فجر کی نماز نہیں پڑھتا، صبح موز نہ کہی، اس کے کانوں میں شیطان پیشاب کرتا ہے. آگے غگونوں کے شیطان متیازی کہی، اچھا دماغ کے شیطان متیازی کڑی آگا سکون کی پاتے کی دیشی لکھ گند پر اتائی تاسو یار ما ته ډیر ګور راځي. دماغ کې دومره پو جوړ شوی دی، هغه څه کوي اوس؟ دی موبایل سره نماز توفیق ختمیږي، ښه قرآن توفیق ختمیږي، اعمالو توفیق ختمیږي. دې سره وساوس راځي، بیا وساوس پیدا کیږي، کفر خیالات راځي، شرک خیالات راځي، بدعات رسومات د څومره چې دي کنه د دوسرا پیدا کیږي. هغه کې ګڼ ګڼ ته رنگ برنګ ته مولای پکې رنگ برنګ خلقي خپل هر جبه کې لګیایي. ادا عام سړی و یار دې سړی واورم دې سړی واورم چا اورم سړی ما ته نه پوهېږم ته چا ته ویل چې هر چا اورته ته خپل مولا سره ولې وخت تېری ته خپل علماو سره تاسو وخت تبلیغ سره ولې نه ځئ تاسو چې ښه غونتې لار دی ښه علما دي دوسرا خپل رابطه ساتئ تعلق ساتئ ادا ګډ وډې کار مه کوئ. دا موبایل فتنه قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس. سے وسوسه دومره داسې خیالات راځي چې سړی وي مړ شم یاره سړی دا څنګه خیال راغل دی ما ته داسې کېږي که نه کېږي ژبه باندې سړی راتلی نه شي دا خبرې چې داسې خیال راځي. او دې پسې څه دی د بدنظري دې پسې څه دی حرام خوري
حرام، فراڈ، دروغ، ادیس ټول سيزونه ما ځان بچ کړي، الله به ان شاء الله موږ خاتمه وخت کوي. ادا وخت اوس تیر شو. یو سړی راویډ کېو کنه، بزرګان هلته بیان کوي تاسو راویډ چاته قتل ده، چا قتل ده، لاس پورته کوي. تاسو ټول تبلیغیان یې، اے شاباش، تاسو هم دلی یې کنه. او بیا هم ځای ښه څلور میاشت کله اراده ده ان شاء الله. بس زیات نه مو ځای ښه، زیات غټ تبلیغي هم ښه نه وي، 3 ورځې ولګئ بس، پوه شوې که نه. او 3 ورځې ښه، هر میاشت کې څومره مخکې ځان دلته مقام باندې صحیح جوړ کړئ. دلته ځان صحیح جوړ شي که نه بیا ځای ښه. بشیر خو وایي چې اوس یې لاړ شئ، داسې هم کار ښه نه وي که نه. آرام آرام سره، آرام آرام سره ښه. تاسو ته پنجابي اردو راځي؟ کراچۍ ته چې کوم ګاډي ځي که نه موږ پنجاب نه، هغې پسې پنجابي کې لیکي ہولے ہولے ٹور گڈیے لمبا سفر کراچی دا، رو رو سا آہستہ آہستہ جاؤ، کراچی کا سفر بہت لمبا ہے، کراچی کا سفر بہت لمبا ہے. تو یہ تبلیغ کا کام بھی بہت زبردست کام ہے، آہستہ آہستہ. اچھا آہستہ آہستہ. ایک ہی دفعہ شاٹ لگایا رہا تو پھر آگے بولے گا مفتی نعمان صاحب تم یہ کیا کرتا ہے، چلو سال کے لیے لکھ لو. پوچھو میں خبر میں نے بات کر رہا ہوں جی. آپ کو تو یاد ہی، میں تو بیان ایسے ہی ہوتا ہے. تو میری بات سمجھ رہے ہیں آپ نا. اب رائیونڈ خبر کولا کا نا سے خبر کولا رائیونڈ ډېر ما زبردست خبره یاد شوه ایر شم. بس سړی خبر اورئ 2-5-6 گھنٹے سفر کر دے گا نا، پوچھو کہ نا سړی څه وخت پښتون ته نسوار نه ملاویږي، چای نه ملاویږي که نه، هغه زړه ځای باندې نه وي که نه. صحیح ده که نه. ما تاسو ته دا ویلو چې رایونډ ښه ځای دی. ښه رایونډ ښه ځای دی، هلته رابطه ساتئ. ښه تللی راتلو کار هلته کوئ. کله چې مشران وایي چې اجتماع ته ځئ، کله وایي چې روزه ولګئ، ادا کار ښه کار دی. دا ما خبره کوله. حضرت جی مولانا انعام الحسن صاحب ډېر یو مشر بزرګ تیر شوی دی، او خپل آخری بیان کې دا خبره کوله، اے خلکو، اے لوگو، ایمان کی بقا چاہتے ہو نا، ایمان کی، تو ان علماء کے ساتھ اہل دعوت کے ساتھ جڑ جاؤ. دا ناس ما خبر ادا کولا چې جو کوم سوشل میډیا باندې چې کوم ناس دي که نه، دا جاوید غامدي دا هغه انجینیر دی، نور څوک دی، دا نور څوک دی، دې سره چې کوم سړی تعلق ساتي که نه بیا پاگل شي. هغه وایي ایمان کی بقا چاہتے ہو علماء سے جڑو، اہل دعوت سے جڑو، اور اگر نہیں جڑ سکتے ان سے محبت کیا کرو، دوسرا بھی نہ ساتھ آئے. اور دا کام نہ کہے گا نا دو مخالفت بنا کرے. دو مخالفت علماء و مخالفت سڑے کی، تبلیغ و مخالفتوں کی آگے سڑے سر دین نہ پاتے گی. خواہ آگے نسل سرا بھی اللہ دین اللہ دیر غیرتی ذات تے سوک چې دا وی چې مونږه اولاد کې قرآن حافظان پیدا شي، هغه دا پکار دی چې د علماء سره محبت کوي، د تبلیغ والا سره محبت کوي، ورته دا دین کار کوي کنه. سوک چې دین کار کوي الله هغه ډیر الله محبوب دی. پوه شوئ ما خبره باندې. الله تاسو ته هم ما ته هم پښتو کې ډېر نه زیات سودا مې خرڅول نشم. پښتو کې ډېر نه زیات سودا ما سره اسے جو اردو کے یا پنجابی کی خبروں کو ہم کہنا 3 گھنٹے میں بیان ختمی کی نا بوجھ میں کہنا. ابھی اردو اس لیے نہیں چل سکتا کہ مجھے آپ کو ذوق ہی نہیں اردو کا. ذوق رشتے کا نا رشتے وہ پتہ دس دے گا نا.
اس اردو سب آگا اردو کا جوڑ ابھی ٹھیک نہیں ہے اس کے ساتھ. اردو کا جوڑ مزہ ختم شو کا نا دا سے کی گیا نا استاد جی چې کله یو جبه کې خبري کنه هغه جبه کې مزه کوي او تاسو دې نه زیات خبره ما اوس نه پوهیږئ چې موږ وګورم چې دې نه زیات سودا پښتو کې ما سره نه دی صحیح ده کنه. بس آخری خبره دا ده تاسو سره آخری خبره مونږ هر څه کوی چې مونږ باندې موت آسان شي کنه پوه شئ قرآن سره تعلق ساتئ باوضو رہنے کا اہتمام کرو باوضو رہنے کا اہتمام کرو اور اپنے بچوں کو قرآن پڑھاؤ اپنے بچوں کو قرآن پڑھاؤ بچوں کا تعلق مسجد سے جوڑو اور عام لوگ جتنا بھی ہے نا عام لوگ ان کو بولو تم تبلیغ میں 3 دن لگاؤ 3 دن لگاؤ جماعت میں یہ بہت اچھا کام ہے اس میں جڑ جاؤ ایمان بچ جائے گا. اچھا اور یہ جو موبائل ہے نا اس سے اپنے آپ کو بھی بچاؤ اپنی اولاد کو بھی بچاؤ. دا اور دے خواہ اور دے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا دا اور دے اور دامو ہے خیر دا جی بچا دا جی سو کو جی اپنے ہاتھوں اپنے اولاد کو آگ میں نہ ڈالو. اچھا نصیحت سرا جنگ سرا نہ خواہ اکرام سرا احترام سرا خواہ لڑائی بچا صاحب نہ کہے کہ میں بیان اورد دے مولی سے وید جدا سے پر دین اعتدال نوم دے خواہ حکمت سرا دا سے نہیں کہ کور کی جنگ جوڑ کے نہیں موبائل وبا سے ٹول نہ دا سے نہ ابو سر دا مذمت بیان کے جیتے بد نظری ډیر زیات نقصان دے بد نظری ډیر زیات دے سرا ایمان نہ پاتی کی سڑے سرا نور ایمان سلب شي نور ایمان سلب شي دا نور ایمان ډیر اوچت شه ده نجات موقوف ته دے منه الله سامنے نجات دے گا نا اگر نور ایمان منه دے ادب بد نظری سرا نور ایمان پاتی کی نہ پاتی کی. بس دا خبر دے خیال کوئے. اور آخری خبر ادا دا کہ اللہ والو سرا تاسو دے علاقے کیوں می بشارانوں میں گنا مشایخ طریقت صوفیاء اللہ والے چا سرا مینا محبتی اگو سر بیت کوئے اگو سر تعلق ساتھ ہے اگو نو بے وظیفہ غواڑے اگے نا سے غواڑے ہاں تاسو تاسو یہ وظیفہ اجتماع یو خیم کنا سوک چې دا وظیفه وکړي زه چې کوم ویم مونږ مشایخ نقشبند الله والو غلام یم نقشبندي طریقه ده مونږ مشران دا ویله چې څوک سړی تهجد وخت کې یا تهجد توفیق نہیں نہ تهجد نه بعد 500 دفعہ څومره 500 دفعہ یک ضربی دا سے ذکر ہوگی اللہ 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 دومره आवाज سره کول شیخه پابندی نشته گنڈاپور سر تاسو اس نوئی خواہ گنڈاپور لپی جانے گنڈاپور لپی جانے کا نا اغینم دے علی امین گنڈاپور اسلام آباد تا تل ہوگا نا تل ہوگا نا تل ہوگا نہیں تیرے بیاچر تلاڑ مانسرے تا تل ہوگا نا گسی دا پی خوار تلاڑ خوش ہوئے گا نا دا نه وی هغه وی چې ذکر څومره کوي صحیح ده کنه او دا ذکر منه نه دی ښه دا ذکر منه دومره आवाज سره ګوره الله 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 دیتا یک ضربی ذکر ہوئی ښه یہ 500 دفعہ کرو کتنی دفعہ 500 دفعہ اور درود شریف یہ بھی کوشش کرو 500 دفعہ لا الہ الا اللہ لا الہ یہ جو یک ضربی ذکر اللہ اللہ کا ہے نا کوئی آدمی 40 دن پابندی سے کرے صلیخ رضے تاسو ما خبر والے نہ ہو رہے تاسو مانا خفا ہونا ہے تاسو ہاں خفا کی گئے نا ہاں دٹے کے یاد کوائے خواہ اللہ بس باقی حوث
اللہ بس، باقی ایک اللہ کا نام ہی کافی ہے بس، ایک اللہ کا دا اسم اعظم دیکھا تصد ہے اللہ دی اچت نم دے دا اللہ دو وظیفے دا سی دی گا نا اکثر ویم یو وظیفہ اللہ دا یو وظیفہ نبی دا. اللہ کو وظیفہ کہیں پتہ ہے وہ ہے گا نا اللہ وہی ان اللہ و ملائکتہ، میں اللہ بھی اور میرے فرشتے بھی گو رہے تھے اللہ نبی سمرا مقام دیکھا، نبی علیہ السلام سمرا شان دے. اللہ وہی ان اللہ میں اللہ خود و ملائکتہ اور میرے فرشتے یصلون علی النبی آغا صلاۃ وہی سلام وہی نبی علیہ السلام بنے. اللہ نور سے عبادت نہ کہی درود والا عبادت اللہ ہم کہی خواہ پوچھ ہوئے تو درود شریف چاہ وظیفہ دا اللہ اور اس میں ذات چی دے گا نا اللہ اللہ دا نبی علیہ السلام وظیفہ دا. وذکر اسم ربک، وذکر اسم دا دو وظیفے جو سوکو کی گا نا دا دو وظیفے دو اسرار تک گو رہتا سو حیران بچے تا حیران بچے. اللہ دمرہ بسکون راکی دمرہ باطمینان راکی خاتموں میں ایمان منی بکی خواہ اللہ اللہ وہی ما سرا اللہ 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 بس تم آواز سراخا سوک چی موز کئی آگے سامڑا بنا کہے سوک چی ادائی آگے سامڑا بنا کہے. یہ بزرگ آگے نہ چاہتا پوسو کو تو ذکر بالجہر جائز ہے، ذکر بالجہر اگوے ذکر بالجہر جائز ہے، ذکر بالشر جائز نہ دے. ذکر بالشر جائز نہ دے گا نا دا موز کئی کا نا دیتا تا سب پس ہمیں با ذکر کم سچ کولی شے ماں کوا دا ذکر نہ دا زد دیکھا پوچھے. ایسا ذکر نہ کرو جیسے کسی کو تکلیف ہو، ایسی موقع پہ ذکر نہ کرو جس سے کسی کو تکلیف ہو. صحیح ہے نا؟ اتنی آواز سے کرو کہ اپنے کان سنے اور اللہ کی رضا کے لیے کرو کہ اللہ مجھے خاتمہ ایمان منی گا کوئی. صحیح ہے نا؟ ادا ذکر 500 دفعہ کم از کم 100 دفعہ زیادہ سمرہ کولش ہے کہ کم از کم 500 دفعہ دا ذکر ہو کہ انشاءاللہ خاتمہ ایمان منی کی. اور درود شریف دیر آسان درود دے، دیر آسان درود دے. شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریا رحمۃ اللہ علیہ دیر اچس شخصیت تیر شیوے دے خواہ اگونا چیز سوک نصیحت وہی چمکت حضرت نصیحت ہو کہے اگر دری خبرہ کولا سمرا وہی چیز درود شریف کثرت سے پڑھو. درود شریف سنت کا اہتمام کرو، سنت کا، اور موت کو کثرت سے یاد کرو. موت کو سنت اہتمام سے مطلب دے پتہ ہے اتنا سے جماعت نباروز ہے کہ نا تاس تو اس سوک منع نہ کہی چتا تو سنت مطابق بار جائے سوک منع کہی کورتا بجائے گا نا کورتا چیزیں گا نا سنت طریقہ دا چی کور دستک را کہتا اتا سو ہے جی کورتا سوالے دستک را کم تا خضر ناستے مور ناستے لور ناستے خور ناستے بیا والے دستک راکم ممکن دے کہ اگر دا سے سپوزیشن کی چتا اس کا گوری اگر شرمندہ شی دستک راکے دا سنت دیکھا. امام بخاری رحمت اللہ علیہ دیر اچت امام محدث تیر شہد ہے اگر خپل کتاب بخاری کے چکم دیر اہم مسئلہ بیان ہی گنا اگلا باب جوڑائی آگا اگلا سے جوڑائی باب ادا اذن اجازت والا جو مسئلہ دے گنا دے منی آگے باب راوڑ دے باب راوڑ دے چتا دیر اہم مسئلہ دا دیر زیادہ سوک چکور تا دی دستک راکی دس سنت اہتمام کے دیکھا. اب یا درود شریف وہی کور کے السلام علیکم وہی شیطان پتہ سے وہی شیطان وہی دے کور کے اس ماں حصہ نشتے دے کور کے اس ماں حصہ یو سڑے ماں سر رضا لکنا وہی ماں تو وہی پیر سے کور تزم کنا دن نا جزم بس خضا سر جنگی با
بس داسې چې څنګه مچۍ تیاری مچۍ تاسو کتل دي نه دی کتلی سخت حملاوري که نه ما ورته وویل سړیا مولوي صاحب ما ورته وویل سړیا د کور ته ځه که نه د سک راغله بیا درود شریف ویا السلام علیکم ویا که نه تاسو کور کې سلام کوئ که نه کوئ تاسو خو ډېر ښه خلک یې که نه السلام علیکم ما وایي داسې کوه داسې کوه هغه بهر راغله که نه ما ته وایي چې پیر صاحب تاسو ټولې خبرې ښه دي ولې ښځه را به سلام به نه کوم تاسو خبرې ټول ښه وکړو امیر صاحب وایي چې پیر صاحب تاسو خبرې ټولې ښه دي ولې ښځه له به سلام پښتون سړی ښځه له سلام وکړي قیامت نه راځي دا کور کې سلام کوئ ښه دې ته رواج راکړئ السلام علیکم السلام علیکم دا ډېر اوچت دعا ده دا ښه پوه شوې سنت اهتمام ادا څوک منع کوي تاسو ته او واشروم ته ځئ که نه بیت الخلا ته د کور کې دا نصیحت وکړئ ښځو له بچو له چې دا خپل جامع کپڑے دا بیت الخلا کے موقع دی واش روم میں کپڑے نہیں رکھو اور واش روم کو گندا نہ رکھو سنت کے مطابق اندر جاؤ نبی علیہ السلام فرمائی کہ نا دے زمانے کی دا وساوس چې بیماری زیات شو که نه دوا لے دے حدیث کے راضی چې دا بیماری اعلیٰ کیږي چې څوک سړی مخکې هلته امتیازي وکړي پس غسل وکړي اسی جگہ پیشاب کر لے اور پھر وہیں کھڑے ہو کر غسل کر لے دا کله چې اٹیچ بات راغله که نه دا بیماری زیات راغلی دی ښه چې دې موږ غسل اهتمام جدا نشته اب بیا جدا نشته که نه بیا کوم ځای کې تاسو متیازې کړی دی پیشاب کړی دی هغه ځای له صحیح مخکې پاک وکړئ هغه پاک وکړئ بیا غسل وکړئ چې دا وساوس بیماری پسې نه راځي بیا د سنت اهتمام او درود شریف شیخ الحدیث صاحب رحمت الله علیه او ډېر خلفاو موږ یو نسبت ډېر ښه و هغه سره هغه وایي چې وصلی الله علی النبي الامي وصلی الله علی النبي وصلی وایي ما سره وصلی الله علی النبي وصلی الله علی النبي الامي دې درود کې یو تلاوت حدیث ثواب ده یو درود ثواب ده ښه اور نبی علیہ السلام وایي چې څوک ما منه 1000 بار درود وایي څومره موت سے پہلے پہلے مرگ نہ مخ کے وہ شخص جنت میں جو اللہ اس کا گھر ہے نا اس کو دنیا میں دکھائیں گے وہ شما خبر میں نے ادا درود دے گا نا وصلی اللہ علی النبی الامی وصلی اللہ علی النبی الامی یہ 25 منٹ میں 1000 ہو جاتا ہے 25 منٹ میں 1000 ہو جاتا ہے 25 منٹ بغیر تسبیح ادا وہ کہے گا نا تاسو سمرا ووشی 1000 ووشی وصلی اللہ علی النبی الامی وصلی اللہ علی النبی الامی وصلی اللہ علی النبی انشاءاللہ دا ټول اراده را کنه صحیح ده بس الله پاک تاسو ته عمل توفیق راکړي ما ته عمل توفیق راکړي تاسو دې مدرسې لا دې مسجد د الله خدای نور زیات ځای راکړي اسمه چې مجمع ولاړ دی کنه بیا الله پاک دې تمام توفیق راکړي بیا بر اعظم انشاءالله د غټ مدرسه وي انشاءالله ٹھیک ده مفتی نعمان صاحب او تاسو ډېر شکر گزار یم بشیر بھائی نو ټول مرګري علما کرام چې تاسو ما ته دعوت راکړ دلته زه رالم تاسو ټول ما ته زیارت وشو بیا یار زنده صحبت باقي تاسو ما ته دعا کوئ زه ته به تاسو له دعا وکړم چې الله خاتمه موږ ایمان منې وکړي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم صل على سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم وصلی علیہ دلتا دے محلے کے ارشد صاحب و میاں شرری صاحب کور والا بیمار دے اور اقبال شاہد سے والدین ابرار صاحب بیمار دے انور رشید اور عبدالواحد صاحب والدین مرحومین د ټولو لا دعا وکړئ خپل څومره چې وفات شوي دي هغو له هم
کہ اللہ پاک اوٹول دو بخی اوٹول اللہ مغفرت کی. اللہ رب العالمین ہمارا یہ جمع ہونا اللہ قبول فرمائے. اللہ ہمارے اس واز کو قبول فرمائے. اللہ اس نصیحتوں کو قبول فرمائے. ہم سب کی اللہ مغفرت فرمائے. اللہ ہم سب کو بری موت سے بچائے, برے انجام سے بچائے. اللہ خاتمہ ایمان پہ فرمائے. جب تک زندگی ہماری باقی ہے اللہ ہم سب کو دین پہ زندہ رکھے, مرتے وقت ایمان نصیب فرمائے. اللہ اپنے خاص فضل سے اس مسجد کو آباد فرمائے. اس مسجد کو آباد کرنے والوں کو اللہ آباد کرے. اس مدرسے کے تعاون کرنے والوں کو آباد کرے. اس مدرسے کو اللہ کشادہ جگہ نصیب فرمائے. اور جتنے حضرات یہاں جمع ہیں اللہ سب کی پریشانیاں دور کرے. سب کے حال پہ اللہ رحم کرے. سب کی مشکلات کو اللہ آسان کرے. سب کی قرض اللہ دور کرے. سب کے مرض دور کرے. علت سے ذلت سے اللہ بچائے. اللہ اس ملک کو, اس سوات کو امن نصیب فرمائے, استحکام نصیب فرمائے. جتنے لوگ پاکستان کے امن کے دشمن ہیں, سوات کے امن کے دشمن ہیں, اللہ ان کو ہدایت نصیب فرمائے. جن کے مقدروں میں ہدایت نہیں اللہ ان کو چھان چھان کے تباہ برباد فرمائے. مساجد کی, مدارس کی, مراکز کی, خانقاہوں کی اللہ حفاظت فرمائے. اور جتنا مجمع یہاں بیٹھا ہے سب کو اللہ کامیاب فرمائے. سب کے دلوں کے جائز ارمان اللہ پورے فرمائے. سب کی ضرورتوں کو اللہ پوری فرمائے. سب کی پریشانیاں دور فرمائے. جب تک ہماری زندگی باقی ہے اللہ ہم سب کو دین پہ زندہ رکھے, مرتے وقت ایمان نصیب فرمائے. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.